Guri. Au. Dar mi-e tăneau cu ce că le avea și le ajungeau altă cu un joc. Da, te sabă cu ei, te băsă juri. Jo, pulisa. Pulisa bă juri. Au. Dar este خاص وجه شته؟ Dere شته. Să وجه ده. ستا ابو کوم په پولیس کې او خلکو وښته شهید شو نو ته ولې بیا پولیس جوړی دوا کسان له بدلای او کسان د ما پلان ما پلان وښته دی دوا غوښنا پلان بدلال قدرمنو دا زما د پښتون کو زما د پښتوني یو د پښتني کورنۍ هغه ماشوم چې کم په دې عمر کې موږ سره دا لوس کوي چیرې زه به د خپل پلار بدل اخلم او د پلار د شهادت نه پس دا وایي چې زه پولیس فورس ته ځم پولیسه به جوړیږم او بیا به د دې ملک کوم په کار راځم قدرمنو عمر لار شهید شو خو شهید کلم نمره دی به تا حیات ژوندی وي او چې تر کومې پورې دا دنیا چلی په دې دنیا باندې